پرون جمعه په پاکستان کې د جمعې د لمانځه پر مهال په یو جومات کې یوه درنه او مرګونې چاودنه رامنځته شوله. د دغه چاودنې له امله لسګونو کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. دغه جومات شیعهګانو پورې اړوند و. د پاکستان چارواکو ویلي دي چې په دغه برید کې هغو کسانو لاس درلود چې په یو ډول افغانستان ته تګ راتګ درلود. د افغانستان ملي دفاع وزارت دغو خبرو ته کلک غبرګون ښودلی دی او ویلي دي چې د پاکستان چارواکي له ارزونو او څېړنو پرته په پټو سترګو د خپلو ناامنیو پړه پر افغانستان باندې وراچوي. په بیان کې وړاندې راغلي دي چې پاکستان په دې کار سره غواړي چې د خپلو ناامنیو ضعف پټ کړي او ویل دي چې که چیرې پاکستان پوهېږي په دغه ډول بریدونو کې څوک لاس لري نو مخکې تر دې چې دغه ډول پیښې رامنځته شي هغه مسؤل کسان دې ونیسي او زندان ته دې واچوي. په تېرو څو میاشتو کې د کابل او اسلام آباد اړیکې د تنش شوې لوړې کچې ته رسېدلي دي، تر دې کچې پورې چې دواړو هېوادونو د فرضي کرښې په اوږدو کې درنه جګړه وکړه. لسګونو نظامیانو او ملکیانو ته هم مرګ ژوبله واوښته او تر اوسه پورې دواړه هېوادونه په اقتصادي او ترانزیتي برخو کې په پرېکون کې دي. موږ د نن شپې په تودو خبرو کې په دغو مسایلو باندې بحث کوو چې ولې امنیتي پیښې د دواړو هېوادونو ترمنځ تقابل رامنځته کړی، ولې تعامل شتون نه لري، څنګه پاکستان د خپلو کورنیو ناامنیو پړه پر افغانستان باندې وراچوي، په دې برخه کې اسناد او شواهد یې کوم دي. سلامونه درنو لیدونکو، ستړي مه شئ، تاسو ته دې خبرې ګورئ. زه منصور نیازی یم. راسره په دغه بحث کې درې قدرمنو میلمنو ګډون کړی دی. د سیاسي چارو شنونکی عبدالصادق حمیدزوی صاحب، د سیاسي چارو شنونکی دکتور عنایت الله عادل صاحب او د سیاسي او امنیتي چارو شنونکی کامران امان صاحب. تاسو ټول ستړي مه شئ، په خیر راغلئ. امان صاحب، ډېرې پوښتنې دي مطرح کوو به یې، خو په سر کې زه غواړم چې دغه عمومي پوښتنه مطرح کړم چې ولې په پاکستان کې ناامنۍ زیاتې شوي دي، له بلوڅانو نیولې تر ټي ټي پي پورې تر دغه ډول بریدونو پورې. څه د دې لامل شوی ده چې په پاکستان کې پیښې ناامنۍ زیاتې شي؟ البته کله چې په افغانستان کې امارات واک ته ورسېدل دغه د ناامنیو کچه په پاکستان کې لا پسې زیاته سوله. بعضې تحلیلونه هم همدا دي چې دا په یو ډول افغانستان پورې تړاو لري، خو شواهد پکې نشته. بیا مهرباني. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه، نیکې هیلې نیازی صاحب تاسو ته، مولوي صاحب عابد صاحب ته، ډاکټر صاحب حمیدزوی ته، تخنیکي همکارانو ته او د تلویزیون اوریدونکو ته وړاندې کوم. علیکم السلام. موږ خو په دې باندې بحثونه ډېر زیات کړي چې ولې ناامنۍ پاکستان کې پیدا سوي او راغلي او ګرمه جګړه چې شروع سوې ده د ټي ټي پي له خوا نه 2006 کال نه را په دې خوا هغوی جهاد اعلان کړی او خپله ازادي په خاطر باندې د اسلام د قانون راوستلو په ټول پاکستان باندې غواړي او بلوچانو د 1901 کال نه هغوی مبارزه شروع کړې او جګړه شروع کړې د پاکستان مرکزي حکومت په ضد خپله ازادي غواړي. راغلو اوسني شرایطو ته چې د پاکستان درې عمده مشکلات زیات پیدا کړي راغلي دي. هغه د دوی ضعف او له منځه تلل د اقتصاد ده، په څنګ د دې کې سیاسي تقابل د احزابو خپله په مرکزي حکومت کې، په څنګ دې کې تاسو وکړه چې عمران خان زندان کې او قانوني انتخابي سړی و، هغې زندان ته واچو. د حکومت اول کس د حکومت اول کس او په یو ګړۍ په سر باندې هغه زندان ته لاړه. دا یو خپله انارشیزم راولي په ټولنه کې، په عذابو کې خپله دا مسله راغلو. نو جګړو ته، داخلي جګړو ته وتلي دي. ګوري ټي ټي پي تقریبا نیم پښتونخوا لاسته راوړې ده او تخلیه کړې ده د نظامیان د پاکستان نه. پاکستان راځي د تیرا په زرګونو انسانان یې هغه جنه کډوال کړل په مختلفو منطقو ته چې هغوی قرنونه په خپله مځکه میشت وه، رسمي قوالې او جایدادونه یې خپل هغه یې پېتر کړل. مثال ته ګویا چې تروریستي اعمال دي او هلته غواړي عملیات وکړي. معلوم ده چې هلته منطقه د کوکنارو په خاطر باندې یو نظامي اډه جوړوي، نظامي اډه امریکایان ته خوش خدمتي کوي چې د چین تهدید، د افغانستان تهدید، د روسیې تهدید بهترین ځای تیرا ده او د تیرا کې اصلا څه هغه مځکه زراعتي تاسو وګورئ، آب هوا یې وګورئ، د اوبو انداز یې وګورئ، هلته نو بهترین ځای او اول درجه کوکنار او د هغه نه مخدر مواد استخراج او انتقالول غربي او شخصا امریکا هېواد ته. دا ټول موږ پوهېږو جګړه نن د میلیاردرانو مافیایي ډلو په لاس کې ده د دنیا او هغه عدالت چې انسانانو غوښته او موږ پس نړیوال جګړې نه کم سازمان په نامه د ملل متحد څانګې جوړې د حقوق بشر په نامه، دا هغه کسانو هغه طرحې جوړې کړې وې چې دوی په خپل ګټو باندې وې. ځان ته به یې لاره جوړ کړه د تجاوز، ځان ته به یې لاره جوړ کړه د انسان وژنه، ځان ته به یې لاره جوړ کړه چې وادونه اشغال کړي.
هغه هم تقریبا اوس ختم شوی ده، اوس یې قطازۍ ته وتلی. هر څوک چې زور ده خپل کار کوي. پاکستان راسو دغه جملې هیوادونه چې ډېر نږدې ملګری پاتې شوی د متحده امریکا سره، هغه هم شا ورته ورواړو چې تا داخلي مشکلاتو کې موږ کار نه لرو. راغلو د افغانستان د پاکستان په هکله، خصوصا چې پس له امارات اسلامي څخه کابل کې په قدرت ورسېد افغانستان کې، دوی ځان رضایتي ته وښود. اصلا د دوی خپل مشکلات زیات دي او دوی غواړي د نړیوالو او خپلو د خلکو مشکلات نشي حلولی، تامین د امنیت نشي کولی، یا یې په هند اړي یا یې په افغانستان اړي. هر موضوع چې شوې ده، دوی د تامین د امنیت کې د پاکستان شاته پاتې دي، شاته راغلي دي. یګانه خبره د فساد ده، اقتصاد ده، بېاعتمادي دی او د بل د تنظیم او د سیاسیونو ترمنځ ده، او بس پلاوی په افغانستان په خاوره ډېره زیاته مننه کوم. بخیر او سلامت اوسئ. عادل صاحب، د کومه پېښه چې پرون پاکستان کې شوې ده، هغه هم په یو جومات کې بیا هغه لمونځ کوونکي په نښه کړي دي. له اسلامي پلوه که هر څوک دې ته هر ډول رنګ ورکوي، خو دا یو ناروا عمل دی. د دغه ډول پیښو تر شا څوک دي؟ حتی بعض وختو کې داسې پیښې رامنځته کېدلې، داسې لوري هم وو چې ویلې چې والا دوی د جهاد نوم یې ورکول په دغسې لمونځ کوونکو باندې. دا د اسلام په هېڅ اړخ کې داسې یو شی نه دي راغلي. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. قدرمنو میلمنو او قدرمن یازی صاحب، تاسو ته، ستاسو همکارانو ته او ټولو لیدونکو ته د زړه له کومې سلامونه، احترامات او نیکې هیلې وړاندې کوم. ګورئ قدرمن یازی صاحب، که چېرته موږ دغه لږ داسې شاته لاړ شو او لږ تاریخ ته یا همدارنګه تیرو واقعاتو ته ځیر شو، نو دا ډیره جوته او ډیره معلومه او ښکاره ده چې دا کیسې چیرته کېدلې، چا کولې، چا ورته تمویلولې، څنګه ورته لارې جوړېدلې. او که چیرته ووایو چې د دغه ټولو په شا کې ځان ته دا یو استخباراتي لوبې دي او په ټوله کې د ده په شا کې لوی لوی قدرتونه لکه امریکا، انګریزان، اسرائیل، همدارنګه نور ولاړ دي. د دغه ټولو نقشو او د همدغه کارونو په هکله باندې دوی پلانونه جوړوي او بالاخره تر څو خلکو کې تفرق او تشتت او اختلاف او همدارنګه بدبینۍ او دا شی راواچوي. او په ټوله کې بیا دغه اوس چې کومه پرون کومه حادثه شوې ده، دا به نه آخره وي او نه هم اوله ده. د دې نه مخکې هم دغسې واقعات ډېر پېښ شوي دي او نور به هم د دې څخه او فکر کوم پړای هم او مسؤلیت یې هم منلی دی دا ایشتلی. او د دې اوس سوال دلته راځي چې دغه چې دوی د خپلو هغه اعمالو نتیجه یا د خپلو هغه څه چې کوي هغه بری به د هغې اعمالو نتیجه او همدارنګه د خپلو ناکامیو او د خپلو بدمرغیو او د خپلو اختلافاتو پړه یا پر هغو چا باندې اچوي چې هغه په دې کې هیڅ نوع دخالت نه لري. او تاسې ولیده چې د دوی د اعمالو هغه پایلې چې دوی څومره په ظلم او وحشت سره دغه کډوال راویستل او هغه د هیڅ چا د سترګو نه پټ نه دي. او د دې سره اوس چې څومره په خپلو خلکو باندې څومره ظلمونه کوي، دا د تیرا په کډوالو باندې، همدارنګه په د خیبر پښتونخوا کې، همدارنګه په داخل کې، یعنی دا اوس د دوی دې حالت ته رسېدلي دي چې نور د دې مجال نشته دی چې اوس که هر څه کېږي نو په د باوجود چې لارې بندې دي، باوجود چې دروازې تړلې دي، باوجود چې د دې سره هیڅ نوع تګ او راتګ نشته دی، خو بیا داسې یوه ړنده خبره او داسې یوه بې اساسه خبره وکوي چې هیڅ ثبوت نه لري، هیڅ شواهد نه لري، هیڅ اسناد نه لري. که چېرته لري وړاندې دي کړي د خپل ملت. بخیر او سلامت اوسئ. امین زوی صاحب،
کومه پیښه چې پرون په پاکستان کې شوې ده په یو جومات باندې برید شوی دلته کسان پکې وژل شوي دي او ټپیان شوي دي. پاکستان وایي چې په دغه برید کې هغو کسان لاس درلوده چې افغانان نه و بلکې افغانستان ته تګ راتګ درلود. دې خوا د دفاع وزارت وایي چې په پټو سترګو ملامتي په موږ باندې مه رااچوئ. ملامت و سلامت بالاخره څوک دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. نیازی صاحب، زه په خپل ور سره تاسو ته درنو معززو میلمنو لکه هر یو ډګروال صاحب امان او مولوي صاحب عادل او د طلوع نیوز ټولو معززو کارکوونکو لیدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. یو خو دا چې دا خلک دغومره په سیاست او په عقلانیت له لحاظ نه دومره یو پاتې خلک دي، په خپله چې ته یعنې هغه کله چې حمله ترسره کېږي د هغې نه 20 دقیقې یا نیم ساعت بعد دغه ادعا کوي چې دا د افغانستان نه شوی ده، یعنې دا منه چې ته مکمل یعنې قره شواهد و اسناد د هر شی لري، نو څنګه یې تا مخه ونه نیول شوه؟ یعنې دغه ادعا د په خپله یعنې یو غلطه او یو د هر څه نه وتلي د ټولو قواعدو نه وتلي یو ادعا ده چې ته په نیم ساعت کې یعنې دغه ادعا کوي. یعنې دا خو دا چې معلومات به لري که نه، اسناد و دا شیان به وي چې فلاني کس داسې وشو داسې وکړه داسې. نو بیا هغې نه بعد تعصب سره به زه ووایم چې هلته په پاکستان کې په اهل تشیع یعنې د 2000 نه را دې خوا چې هلته یعنې نه تیره اداره وه او اشغالم نه و، د هغې وخت نه را په دې خوا تر ننه پورې 2970 اهل تشیع وګړي وژل شوي او په زرګونو نوره زخمیان شوي دي. سترې پیښې چې کوټه او پېښور کې و هلته ترسره کېږي. بله یو جالبه زه درته ووایم، په کورمه ایجنسۍ کې چې تقریبا هلته ما هم یعنې وخت تېر کړی، هغه زمونږ وخت کې هیڅ نه وه، داسې کیسې نشته وې چې ترمنځ د یا مشکلات اوسیږي یا اختلافات اوسیږي تر 2000 کاله پورې. خو چې کله مشرف د امریکا ډالرو ته لاره پیدا کړه، هغه سیمه هغه خاوره تر ننه پورې په مشکلاتو کې ده. دې طرف ته که سني دم جنګ نه غواړي که اهل تشیع دم جنګ نه غواړي، خو جنګ روان ده، بیا هم جنګ روان ده. یعنې قصدن ته به خپله یو ډېر ماشوم هم چې وي هغه به په دې باندې پوه شي چې وروره دغه جنګ د څه لپاره کېږي، ولې کېږي، ودرولو یې ښه ډېر اسباب شته، ښه ډېرې وسایل وسیلې شته دي، خو چې نه ودرول کېږي حتما د پاکستان سره یو څه لایحه څه پروژه ورسره ده، ځکه دا مسایل مخې ته روان دي. دغه پوښتنې ته اوس موږ هم ټول حیرانه دي چې دا څه ډول یو برداشت دی او دا څه ډول یوه لوبه ده چې دلته په دې سیمه کې روانه ده. پاکستان کې په یو جومات کې برید کېږي، ساعت وروسته یو پوځي چارواکی راځي وایي دا برید هغو کسانو کړی چې افغانستان ته تګ راتګ درلودل. که تاسو چې دغومره دقیق جزئیات او معلومات مو درلودل، دلته افغانستان کې دفاع وزارت ورته وایي خو تاسو به یې مخه نیولې، که اوس هم پېږي خو اسناد او شواهد یې وړاندې کړي. همدا خبره ده نیازی صاحب، دوی د ادعاوې په خپل ځان باندې یعنې مسخرې وهل دي د دوی معلومات د دوی کیسې. دوی باور دی وشو په دې 3-4 کلو کې دومره حد کې په هر لحاظ باندې ضرب صفر کړو، سیاسي او استخباراتي په هر لحاظ باندې کومې دعوې چې کولې، کوم څه چې کوو، کوم څه باندې چې پروژې مخکې اخیستې وې هم، یعنې هغه د افغانستان وضعیت داسې و، داسې نه و چې دوی په سیاست کې ډېر تکړه خلک وو. افغانستان کې داسې فرصتونه راوزېږېدل چې هغوی هم دوی سم معامله نه کړلی شول. که چیرې بل چا سره وایي کیدای شي د افغانستان فرصت نه لا ډېره ښه ګټه اخیستل شوې وه، خو دوی هغه خو هم ښه معامله نه کړلی شول. خبره څه شی ده نیازی صاحب؟ دلته یعنې چې هر څوک په دې باندې فکر کوي چې دغه جنگ د پاکستان یا د پاکستان په ګټه یې بولي. پاکستان نه منظور د پاکستان فوج ده، نه د پاکستان ملت و رایت، او دې باندې هر څوک پوهېږي چې د پاکستان فوج څه پروژې لري. که چیرې دی دا ووایي چې دغه پلان او دا شیان د افغانستان نه راوړي، وروره یعنې تقریبا څو ورځې مخکې په 12 تر 14 غټو ځایونو باندې بلوچ ورغلل. دا چیرته و؟ کم فوټیج لري چې دا خلک د افغانستان نه هلته لاړل؟ دا د کم ځای نه را پیدا شو؟ نو پلانینګ چې دلته جوړېږي خو هلته یعنې هلته څه ضرورت ده چې دلته راځي، هملته یې جوړوی شي. او بیا دغه کومه پروژه یې اخلي، کومې پروژې اخیسته یې، یعنې ته دلته داعش خپله نارې وهي چې دا ما کړی ده، او داعش د چا پروژه ده؟
آیا د هغې آیسیس سره څومره تړاو لرلو؟ تر ننه پورې څوک داسې څه ثابتولی شي چې د آیسیس د هغې ځای آیسیس نه دې ځای ته پیسې راغلي وي؟ ټول ستا خپلې کیسې دي. ګورئ همدا اوس ته نه ګورئ، هلته یو مولوي، زه یو شی وایم، هلته مولوي په خپله ورته وایي وي چې دغه قتل تاسو کړی، نسل کشي تاسو کوئ، دغه پروژس تاسو دا د ام آی او د آی اس آی کار ده. دا زه نه وایم. هملته همغه بزرګ مولوي عالم د اهل تشیع چې د هغې خاورې کاڼي بوټي سره د آی اس آی سره د ام آی سره د پاکستان ټولو چارو سره بلد ده، په هغې کې رسپنګیری شو، هغه مقصده ورته وایي. په داسې حالت کې هغې نه د سني نوم واخیستو، نه د افغانستان، نه د هیچ چا، ډایرکټ دته اشاره وکړه. دغه اشاره کول په خپله د هغه څه دي چې وروره دا ستا په خپله کار ده، اما ته په دې شیانو باندې ګټه نشي کوی. ډېره زیاته مننه کوم. امان صاحب تاسو فکر کوئ چې داسې لوبو تر شا د چا لاس ده؟ البته یو حاکم تحلیل دې خواته په افغانستان کې او بهر کې چې بېطرفه دغو مسایلو ته کتل کېږي، هغه دا ده چې د پاکستان استخبارات په یو ډول دغو قضیو کې لاس لري. ناظر صاحب طبیعي خبره ده. ګورې افغانستان کومه پالیسي چې امارات اسلامي لري، نه تنها پاکستان ته دا معلومه ده، ټول نړۍ ته معلومه سوه، د 5 کلو کې ګاونډیانو ته هم معلومه سوه. په دې خپله چارواکي د پاکستان هم په دې پوهېږي چې دا کار د افغانانو نه ده او نه کوي. افغانستان هېڅ وخت خپل وطن کې جګړه نه غواړي، بل چاته هم نه غواړي، ضرورت نشته دې ته. یو رفت آمد هم درلود، هغه هم تاسو سره موږ بند کړ. خو اوس دوی لاسپاکې افغانستان جوړولی، دا دې وایي، په منطقه کې په نړۍ کې هر چېرته دخل. ځانځای صاحب امریکا چې د ده نږدې ترین دوست او ستراتیژیک ملګری و، شای ور واړوله. بندیزونه په تسلیحاتي راکټونو څه د جوړول، مافوق د ساوت په هغې ولګول او دوی خپله ورخطا سو. بندیزونه پرې سته دي، قرضداره ده د چین نه، د سعودي نه، د خپل امریکا نه، اسیایي بانک نه، نړیوال بانک نه. دوی اوس ایران پاتې کومه خواته لاس وچي او دوی کوشش کوي دلته جګړې را پیدا کړي، بې ثباتي وښیي. خو خلاص زه وایم نیازی صاحب تر کوم چې زه معلومات لرم، همدغه اوس فوج کې 80 سلنه جنرالان او رهبري کننده د قطاعاتو ټول اهل تشیع دي. په آیسای د پاکستان کې اکثریت قدرتمن خلک اهل تشیع دي. اوس غواړي چې دغه کار چې دوی په دې مسجد کې یا په تکیه خانه کې دا کار وکړي، جمعې په ورځ باندې دوی غواړي چې مذهبي جګړه شروع سي. لکه څو دفعې چې مخکې ډاکټر صاحب ورته اشاره وکړله، څو دفعې دوی په دغسې جګړې شروع کړې، ولې د قومي لحاظه مشرانو دا جګړې مذهبي ودرولې، سنیانو او د شیعګانو. اوس دوی غواړي بیا دې ته لاس واچي. اوس څه کوي چې په نظام کې اکثریت اهل تشیع په قدرت کې دي، اهل تشیع مذهبي خلک په مسجد کې له منځه لاړل او اوس مبارزه څوک کوي؟ ټي ډي پي څوک ده؟ سنیان دي. بلوچان څوک دي؟ سنیان دي. دلته یو نوه تشنج د مذهبي په څنګ کې نظامي، ام نظامي. اصلا هدف د دوی دا ده چې د اوس مذهبي جګړې دلته شروع کړي تر منځ پورې، او پنجاب هم آرام پاتې سي خپل، او دلته به دغه منطقې همیش د جګړې کې ساتي، او بس کله په هندوستان اچي، کله په منګه. لکه تاسو دوستانو څه مخکې وویلې چې نیم ساعت د هغه موضوع نه تېره سوې نه وه او ټارګټ یې افغانستان که، 1 ساعت بعد وایي چې نه هندوستان ده. نو دغه ضد نقیص اطلاعات په خپرول د نړۍ په ساحه باندې خپل ملت ته دوی خپله اصلا لاره ترې ورکه ده، اعتبار له لاسه ورکړی ده، او دوی سږ کال په تریلیونو کالدار تاوانونه کړي د افغانستان سره چې کوم روابط پرې قطع کړي، امارات اسلامي پرې دروازې هم پرې ور وتړلې. نو دوی هم هغه حالت ته تللي د انزوا د اقتصاد ته، نور دوی سره نه څوک کومک کوي، نه څوک دوی سره داخلي موضوعاتو کې کومک کوي. دا مشکلات ټول د دوی داخلي مشکلات دي. که دا نړیوال مشکلات وای، امکان نه درلود چې اسلامي هیوادونو د سره کومک کړی، که چین تجاوز کړی، که افغانستان تجاوز کړی و، ایران کړی و، روس کړی و، هند کړی وای، هغه وخت کې جلس میانجګري سوی و. اما دا داخلي مشکلات کې دوی سره څوک کومک نشي کولی. خو جوش یې د هغوی خپل کار دی. دکتور صاحب د اسلامي مسایلو کې ډېر زیات مطالعه لرئ. زه دا پوښتنه مطرح کومه چې هغه کسان چې د جهاد په څېر له یو سپېڅلې کلمې څخه داسې استفاده کوي او هغه لوري چې غواړي اسلامي پوښښ لپاره سیاسي استفاده وکړي، اسلام د هغوی لپاره څه وایي؟ حکم د هغوی لپاره څه ده؟ ډېره مننه قدرمن نیازی صاحب، ډېره ښکلې پوښتنه دې وکړه. اول خو اسلام به ذات خود ندارد عیبه،
هر عیبی که هست در مسلمانی ماست. متاسفانه اوس چې څه روان دي په اسلامي نړۍ کې، هر څوک د اسلام د نامه څخه او د اسلام په لمنه کې او د اسلام په شاعرو د اسلام دا خلکو ته وړاندې کوي او بالاخره خپل دلایل یا خپل مشروعیت یا هر څه به ځان ته پیدا کوي. ولې اسلام د دغسې کړنو او د دغه بالکل بری دی، هیڅ چاته د دې اجازه نشته ده. او د شرک نه دویم چې ډېر لوی عذاب دی او ډیر زیات الله رب العزت په دې باندې ډیر یو سخت تخویف دی او ډیر سخت عذاب ورته ټاکلی، هغه دا دی چې الله رب العزت فرمایي ومن یقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليهم ولعنه واعد لهم عذابا عظیما. وایي څوک چې په ناحقه سره عمدن قصدن یو چا وینه توی کړي، نو الله رب العزت به په هغه باندې ډېر په قهر وي او دی به په جهنم کې وي تل تر تله ابدا ابدا. یعنی دا ډېر د یو مسلمان وینه تویول، د یو بشر وینه تویول، دا نه چې مسلمان دی د یو بشر وینه چې هغه په جایز نه دي، حتی د کافر چې هغه په اسلامي ملک وي او هغه ته اجازه ورکړل شوې ده، جایزه نه ده چې هغه د څوک قتل کړي، هغه د اسلام په لمنه کې او د اسلام په اسلامي هیواد کې اوسیږي. نو د دې په هکله باندې چې څوک د اسلام څخه ناوړه ګټې کوي لکه څنګه چې وشول، متاسفانه د اوس چې څومره دکاندارۍ د اسلام په نوم باندې روانې کړي دي او څومره چې دغه کوم جنګونه یا کوم قتلونه چې وشول، د دې ټولو خو الله رب چون د دې خو حساب او کتاب شته دی. او چا چې قتلونه کړي او قتلونه کوي، وینې تویوي او بدامني راولي، نو د دې لپاره ډېر یو لوی عذاب دی او ډېره یوه لویه یعنی الله رب العزت ورباندې په غضب دی په هغو کسانو باندې چې هغوی قتلونه کوي، وینې تویوي. امراله دې ته چې دغسې پروژې چې اخلي او دغسې پروژې او د مسلمانانو په مابین کې دا ډېره واضحه او څرګنده او روښانه ده چې د دغو دسیسو او د دغو وقایعو تر شا ما مخکې هم یادونه کړه چې اسرائیل او امریکا او همدارنګه موساد او CIA او ټول دا استخباراتي کړۍ موجودې دي او دا پلانوي پروژې ورکوي او په مخه باندې بیایي. ډېره زیاته مننه. امیزو صاحب هغه په افغانستان کې پخوا داسې حالت راغلی و چې هر پېښه به وشوله په یو ډول به یې پاکستان پورې تړله. صحیح د بعضې پېښو کې به پاکستان لاس درلود، خو دا د خلکو تر منځ هم عام شوې وه چې هر څه کې به پاکستان لاس لري. اوس دا قضیه داسې برعکس شوې ده چې پاکستان کې هره پېښه کېږي ټول افغانانو پورې تړي. څه رامنځته شوي، څه پېښ شوي چې داسې یو حالت راغلی؟ مخکې دوستانو ورته اشاره لرله چې پاکستان وږی شوی ده، پاکستان نړیوال اعتبار له لاسه ورکړی ده، پاکستان داسې څوک نه لري، جایزګر نه لري چې رامخته شي. نو شکل د اشکالو غواړي چې په هغه خاوره کې هغه ځای کې یعنې نړیواله مداخله رامنځته کړي یا د نړیوالو سوچ رامنځته کړي تر څو د افغانستان او د نړۍ ترمنځ چې کومه باریکۍ یا کوم څه موجود دي د هغې نه دی په خپله نفع باندې کار واخلي. یعنې تاسو وګورئ په تیرا کې دی ځي، یعنې همداسې تیرا خلک هلته څه شی لري، یا په نورو ځایونو کې وزیرستان کې دوی یعنې حتی د ټوپکو د دې شیانو ترې خو نوره غټ شیان نشته ورسره، دی کولی شي چې عملیات په توسط هم همغه چاره وکړي، خو دی ځي همغه ځای بمباروي. د بمبارول دا په څه معنه بمبارول د دې لپاره چې تر څو د نړیوالو توجه دې طرف ته راجلب کړي، حد اقل ځان لپاره یعنې څه په افغانستان باندې فشارونه وارد کړي او د ځان د پروژو لپاره یو څه کار یې کړی وي. زه به درته ووایم چې په پاکستان تر ننه پورې چې کومه تګلاره د اختیاره کړې ده خصوصا د پښتونخوا سره، یعنې هغه لاره باندې دی هم په دې عقیده ده، په دې باور ده چې دغه ځای که نن ده که سبا ده نو شپه پکې د دا ده که نه، نو هغه پښتونخوا سره د تر ننه پورې همداسې برخورد کړی. په دې باندې دی هم پوهېږي چې دا اوس فقط زما لپاره غوا ده، تر هغې پورې چې ما سره ده په چې څومره ولې شم لوی شم، د هغسې برنامې او پروژې تر ننه پورې په هغه خاوره کې پلي کړي دي. او کله چې پوه شي په دې باندې چې دې باندې دا هم پوهېږي چې کله وخت راشي دغه سیمه هم د لاسه وځي او هغې خاورې سره د هېڅکله داسې برخورد نه ده کړی چې دا خاوره زما خپله ده. دا یعنې تاسو د وګورئ اول نه تر ننه پورې کله هم چې ضرورت شي د هند سره د جنګ ته ضرورت شي، پټان او پټان هماره پټان غیرتمند او څه شی او څه شی
او یعنې هماغه باندې لاړ شي قرباني کړي او کله چې بیا د حقوقو مسله شي بیا ورته وایي چې تاسو ترهګر یې دهشتګرد یې تاسو توندروه یې فکر کې مو لږ سختوالی ده تاسو د موډریټ نړۍ سره او دوی سره که نه دې فکر سره نه جوړېږي نو یعنې دا مدام پاکستان تر ننه پورې دغه مسله د هغې خاورې سره همداسې برخورد کړی ده راغله خبر ده چې اوس هم د دې جنګونو نه چې دی غواړي په هغه خاوره کې د باید جنګونه وسیږي تر څو وکولی شي د امریکې نه ډالر خپلې خزانې ته راوړي او دغه تاسو ګورئ یعنې تر کله به دوام ورکوي تر هغې پورې چې د هغې ځای خلک شعوري راجګ شي په داسې یو طرحه باندې کار وکړي چې 6 کاله 8 کاله دی زما وینې وبیولې نور یې ولاکه وبیوي یا که بیوي به خو په دا رقم انداز به یې نه بیوي چې د قاتل په جامه کې ته قاضي راته ولاړ وي داسې جامه کې به یې نه بیوي د قاتل په نوم به دې تعریفوم د قاتل رقم برخورد به در سره کوم په دغه شعور باندې که هغه خلک راجګ شي بیا به د دوی وینه به وم درېږي په خیر او سلامت اوسئ درنو لیدونکو وار به شو دمې ته له دمې وروسته تودې خبرې دوام لري تودو خبر ته بیا هم ښه راغلاست. ښه امان صاحب بالاخره همدا تقابل به روان وي که نه یوه حل لاره پیدا کېږي دواړو هېوادونو لپاره خو که چېرته ګورې نن ټوله نړۍ رامنډې وهي د امارات اسلامي سره تحملات کوي مخکې له 40 هېوادونو نه زیات اړیکې لري او فقط پاکستان د موږ سره د تربینیت قصه یې شروع کړې ده تاوان هم په ده کې ده نقصان هم په ده کې ده دا 50 کاله 15 لسیزې دوی موږ ځورولي یستو که کړي یستو همدغه امارات اسلامي سره یې څه وکړل دغه مهاجرین چې دوی ته یې پناه وړه په نامه د مسلمانانو دوستانو دوی سره څه وکړل موږ هېڅ نه وایو چې موږ بیا هم ورته ته موږ ګاونډی موږ مسلمان ورور نو انتخاب د دوست به ځان ته کوې ما ګاونډی خدای درکوي تا نه یې ما خلاصی نسته ما نه یې ستا خلاصی نسته خو یو دعا کوو چې دغه ټي ډي پي ته د خدای نور هم همت ورکړي بلوچان ته د خدای همت ورکړي سندیان ته د خدای همت ورکړي هغه پاک مسلمانان د پنجاب ایالت چې دي چې د حکومت نه ناراضي دي دغه چټلې ادارې نه ناراضي دي دوی د یو قیام کې لړ دفعې وړاندیز کړی دی خلکو څورونو د حکومت ته ولې تغیرات نشي راوړی دا فوج ولې له قدرته نه غورځوي لکه نور هېوادونه ولې دغه صلاحیت رئیس جمهور ته نه ځي دغه صلاحیت ولې صدر ته نه ورکوئ تاسو دغه ټول صلاحیت ملکی حکومت بې صلاحیته ده که کوشش کوي وزیر د بهرنیو چارو وزیر راځي دلته وزیر جاري کړي ټول خبرې حل شي هلته لاړ شي سبا بل خبره ده حتی وفاقات چې امارت اسلامي سره کړي دي بهرنیو چارو وزیر هغه باندې څوک عمل نه کوي د لارې خلاصولو د مهاجرو ویستلو د راکړې ورکړې د ګمرکاتو دا ټول مسایل تاوان چا وکړه پاکستان تا څه وکړه خو تا پښتونخوا د پښو نه وغورځوله لارې مې در باندې بند کړلې هغه پښتانه در په دره سو ترکاریګانې په منډۍ کې خصاصولې ولې تا له هره خوا ظلم کوي موږ سره دوه ورونه بیا سره په جنګ اچوي هغوی موږ نه ګیله کوي امانه ګیله خپله د اسلام آباد نه باید وسي د فوج نه وسي د فیلډ مارشال ده جنرال د هر بلا څه ده دا د زره منطق په کار واچي ته کوې څه یو کلمه به تا سره نه وي چې شی پاکستانه زه تاسو ته وایم داسې 2016 کال کې سره د پاکستان د حکومت معلومیږي یا به خلار انتخابي یا به چپه کېږي نه ډي ټي پي شاته ځي نور او دا جهاد به رواني او نه بلوچان کینی چې خپل ازادي وانخلي دا به ډېر زر وسي او دا ځای د نښي او هغه سیاسون د پاکستان ته وایم څه کوشش وکړي حکومت مې اداره کوي که یې نه سي کولی نو بیا مقابل کې ورته ودرېږي پارلمان هم له منځه بوځي بل نه منځه حالت راولی چې حکومت چپه سي ختمه کوي وایي زموږ کورنۍ چارې دي افغانان پکې کار نه لري افغانستان هم دا ورته ثابته کړې چې د کورنۍ چارو کې لاس وهنه دا دولت مداخله نه کوي زه په صفت یو افغان به هغه ملت مې ډډر کې 240 میلیون انسانان اسیر نیولي دي رئیس ډوډۍ وخوري اجازه ورکړي چې وینې خوري هم یې وزني هم یې زندان کې اچوي هم یې بې عزته کوي هم یې کوي هغوی ته وایم چې متحد سئ یو لاس سئ یو ملي قیام وکړئ چپه کوئ 4 صوبې 4 ورځې ځان ته ازادي اعلان کوئ سندیان هم ازادي غواړي بلوچان هم ازادي غواړي پښتونخوا هم ازادي غواړي واخلئ ولې نه اخلئ بس هلته تخریب روان د ګل خانان لخوا چې دا ترستان دي بلوچانو کې هلته لاسپوڅي کېنولي چې دا ترهګر دي وزل کې د 1920 کال هغوی مبارزه کې دا غورځنګ دی بلوچانو جګړې کوي
ټول رهبران چا ووژل د بلوچان؟ ولې هغه ټول ترهګر و هغه وخت کې که ازادي غوښته؟ ټول نړۍ په دې خبره ده. امریکا هم شاور واړوله چې پاکستان عمر لنډ ده او د پاکستان په ټولو وګړو باندې غږ کومه ورونه متحد سئ، د تاسو زور ده، چې نه د اټوم در باندې رسېږي او نه د دې فوج رسېږي. فوج کوم ټول د تاسو بچیان دي، خوښه کوي وردګانې ورته خطا کوي تېروځي چې نور نه منو دا څه منیر امر په دې خاطر چې موږ په خپل وطنداران په موږ وزنئ. ولې دا کار نه کوئ تاسو؟ نو دا خپله دوی ځانونه دغه کړي دي، مال هم ترې وړي، ګودام هم ترې لوڅوي، کډې هم پرې باري، مځکې هم ترې نیسي. تر څو به دا کار کوي؟ په ما اړه په دې خلکو درد کې چې اور لږ زره غیرت خو وکړئ که نه. هغه څوک چې په راز کې دي او ځانونه یې قربانۍ تیار کړي دي هغوی شاته خو ودرېږئ اقلا کومک خو ورسره وکړئ. دا ډي ډي پي سره ول د پښتونخوا کومک نه کوي. 80-80 میلیونه پراته دي هلته، ولې کومک نه کوئ؟ څه منطقې م ازاده کوي، بیا چیغې وایي، شعارونه ورکوي، سندرې وایي چې موږ ازادي غواړو. کوم ازادي غواړو؟ ازادي په دې شکل کېږي په شعر او شاعري باندې یا په قرباني باندې. هغه تعوض نی تیرانه په لکاو خلک په زور یې وویستل. ولې؟ د پنجاب د ګټې په خاطر. بلوچان ماندرونه چورېږي، تمویلېږي د پاکستان فوج، د پنجاب فوج. زه اوس وایم پنجابیانو اوس پلان نیولی چې مذهبي جګړه شروع کړي د مسلمانانو ترمنځ په نامه د شیعه و سني، او دا به وګورئ آینده هفته کې د دې نتیجه به دې انفجارات به 2-3 ځای به نور هم وسي، لکه څنګه چې مولوي صاحب ویلې دا به نه اوله ده او نه به آخره وي. دا کار به روان وي او دوی غواړي دغه پښتونخوا کې تر تیرا پورې تر سوات او دیرو دیجو کې دا ټول سني او شیعه سره په جګړه کې ښکېل کړي. بخیر سلامت اوسئ. عادل صاحب، مشترکات د دواړو هیوادونو ترمنځ هم زیات دي، ګاونډیان دي، د جغرافیې جبر ده، ژبه، مذهب، قومونه، ډېر مشترکات شته. مګم دغومره ډېرو مشترکاتو هم نه دي توانېدلي چې دغه ستونزې د دواړو هیوادونو ترمنځ حل کړي. مسله څه شي ده؟ هغه ګټې دي، وایي ګټې نه دوست پېژني نه دشمن پېژني، بس اول آخره خبره یوازې ګټې دي. قدرمن نیازی صاحب، تاسو کلو یعنی واقعاتو ته مو اشاره وکوله. دا یعنی متاسفانه چې دښمن په نوع د انواعو په مابین د مسلمانانو کې داسې یو د بدبینۍ او د تفرق او تشتت تخم شیندلی دی چې بالاخره په قسم رنګونو سره رنګ کړي دي. کنه دا چې انما المؤمنون اخوه، مسلمانان سره ورونه دي. چا چې وایي چې لا اله الا الله محمد رسول، دا ورونه دي سره. مال یې، ناموس یې، وینه یې، هر څه یې په بل باندې جایز نه دي چې په هغې باندې ظلم وکوي. او دا چې پاکستان ملت ډېر قهرمان ملت دی، بیا یې د افغانانو سره ډېرې ښېګڼې کړي دي او مسلمان ملت دی او ښه خلک دي. متاسفانه دغه کومه کړۍ چې اوس د پاکستان په د 240 میلیونو باندې په مری باندې پښه ایښې ده او نه پرېږدي چې دوی دا هماغه د مغو یعنې د انګلستان او د امریکې او د اسرائیل او د دغه ایجنټان دي او دلته او د دوی په دې ملت باندې په همدغه پاکستانیانو باندې ډېر سخت یو ناورین راوستلی دی. او په دې کې د زرداري او د نواز شریف کورنۍ او همدارنګه د منیر کورنۍ د دوی وګړي نه وژل کېږي، هغوی ټول وتلي دي او جزیرې یې اخیستې دي په بهر کې. دغه مظلوم او بیچاره خلک دي، عام خلک دي چې هغه قرباني کېږي، یو په یو نوم باندې، یو پر بل نوم باندې، پر بل نوم باندې. بالاخره او په دې ملت باندې، په دې خلکو باندې دومره یو ظلم راخیستی ده چې بالاخره دې ته یې نه پرېږدي چې نه یې حقوق ورته ورکوي او نه حتی دغه په خیبر پښتونخوا کې چې کوم ناورین روان دي، کوم ظلمونه روان دي او د دوی څه معادن او څه ثروت چې دی هغه ټول پنجاب ته روان دی. د دې خلکو حقوق یعنی سړی دې ته حیران شي چې دا څه قسم یو دشمن دی او هیڅ نه یعنی تنده یې نه ماتېږي د خلکو په د وژنو باندې. او د اوس چې یعنی په د 2023 کې یوه مظاهره وشوه په اسلام آباد کې،
ډېر زیات خلک یعنې د بیخي داسې یو مرګ میر یې وکړ چې حد نه زیات او هر څه د کامرو د هر څه نه پټ کړل. په دې کې ډېر زیات یعنې دا وګړي او د خلک هم استقامت کوي او غږ پورته کوي، خو ولې نشته څوک چې او د ظالم په شا کې همدغه قدرتونه ولاړ دي، همدغه پروژې ورته ورکوي، همدغه بدبینۍ ورسره کنه که چېرته د پاکستان پوځ او همدارنګه د ځینو اسلامي ملکونو لکه ترکیې او همدارنګه اوس چې د سوریې ده او نور دا سره اتفاق وي، یعنې د اوس د اسرائیل چې څومره یعنې د وړوکی اسرائیل دی چې په مسلمانانو څخه باج اخلي او د فلسطین په خلکو باندې ظلمونه کوي، دغه دوه هیوادونه چې جوړ شو د اسرائیل او پاکستان دواړه هغه د سرطان دی د اسلامي امت کې، تر څو چې دا ختم نشي او دا دا به ختمیږي ان شاء الله. ډېره زیاته مننه کوم. امیرزوی صاحب دغه کشالي به تر کله پورې دوام پیدا کوي؟ یو مهمه پوښتنه هم همدا ده، بالکل پای ته به رسي که نه دا وضعیت به وي دا خو ډب روان وي؟ داسې ده نیازي صاحب، د منطقي تاثیرات پر خپل ځای، خو انقلاب و بدلون تر هر څه نه لومړی اغیزه ضعیف خلک چې څو پورې دغه ټاکل ونه کړي، دغه تدبیر ونه کړي، تر هغې پورې بدلون به هم ډېر ستونزمن واوسیږي او هلته د هغې ځای خلکو فکر او هغه خپلو مسؤلیتونو سره برخورد ته که زه داسې یو وړه هغه غوندې پرې وکړم ټوکه چې په یو وخت کې یو ځای کې بادشاه خدای ده یو مشر و، هغه مشر د خپلو خلکو د شعوري خوبیویلتوب نه د خپل ملت ډېر اندېښمن و چې اوس دا به څنګه را بیدار شي، دا لږ غیرت کې پیدا شي، لږ داسې راجیګ شي، څه طریقه وکړم؟ نو وزیران یې راغوښتي، یو وزیر ورته ویلي چې مالیات ښه ټیکس درانه ټیکس پرې ولګوه، نو هغه ورته ویل چې بس پرې ولګېدل ټیکس پرې ولګېدل، خلکو غږ پوزه نه هېڅ غږ یې نه اوچتېده. بل ورته چې نو اوس څنګه وکړم؟ ټیکسو باندې هم دا خلک راجیګ نه شول. ورته وایي چې هغه که په هر ځای کې یعنې ټیکس پې نور هم ډبل که په کورونو ته چې ځي، سړکونو کې، پلونو کې، هر چېرته چې وي پې ور زیاتې کوي. نو هغه بیا نور هم پورې اضافه کړل، بیا هم د خلک هم داسې ارامه و چې نه ویلې. ورته وایي چې دا خو کومه دي، دا خلک خو بیا هم هېڅ غوږ پوزه نه ګروي، همداسې پراته دي. ورته وایي چې ښه اوس داسې به وکړئ چې ټیکس ته اخلی، د ټیکس سره یو کوتک یې هم وهئ دا خلک، که نه کیدای شي په دې باندې لږ راغشي. نو هماغسې به وو چې بس ټیکس به هم ترې اخیستو، یو کوتک به هم وهلو. نو بالاخره خلک راجمع شوي دي او هملته د مشر دربار ته ورغلي دي. مشر هم یعنې ډېر خوشحاله و چې لکه خلکو کې اوس یو څه کرنډ پیدا شو. نو چې بیرون راوځي هلته وایي چې څه خبره ده، یعنې ځان ناګاره اچوي. ده خو همدا تمه لرله چې د خلکو کې به څه وي، اوس هغه کرنډ به را پیدا شوی وي، اوس خو به یو څه ووایي. نو هغې ورته ویل چې مشره مونږ دې لپاره راغلي یو چې مونږ سره ډېر غټ ظلم روان ده. وایي چې څنګه ظلم در سره روان ده؟ ورته وایي چې دغه ده خو مونږ 1500 کسانو په یو پله چې ځو، تایي کې یو کس راته ودرولی وي، هغه یو کس چې مونږ په کوتک وهي زمونږ ټوله ورځ په مغه پله کې له منځه لاړه شي. نو دې خاطر اوس که حد اقل کسان هلته راته ډېر که چې دغه څه وي لږ مونږ ته زر زر هم د کار خلاصوي چې ورځو. هلته هم خلکو والله چې همدغسې یوه کیسه یعنې هغه مفکوره فکر او تربیه یې دغسې اخیستې، داسې هغه یې کړی چې په داسې یعنې د خپلو حقونو سره دومره یو بې باکه برخورد کوي چې یعنې که درته ووایم چې ډېر یعنې هغه شي عاجز هم شي، ډېر مظلوم هم شي، هغه هم کیدای شي ډېر په خفه شي چې حد اقل یو څه وکړي چې وایي چې د پاکستان نه 78 کاله ته ما باندې اخته یې، زما وینې بیوې، زما هډوکي دې ویرې اوبه کړل، زما تر هر ځای په هر ځای دې په درد کړو راته، او بیا هم نه غلی کېږي، او بیا هم زه هم دغسې یعنې ناست یم. دغه خلکو نه هم لږ سړي ګیله وشي چې اوس بالاخره اوس چې وکړو وسړیه، ننګ چېرته درته واخلو، څه شی وکړو، څه رقم وکړو درته. اوس دغه د ستا په وجود باندې چې کومه کیسه روانه ده، 80,000 کسان دې لاړل، په څه شي کې لاړل، څنګه لاړل؟ 80,000 کسان ته ماته راکړه چې په یوه جبهه چې په د امریکا یې درته ورولم، ولا چې یو بدلون درته پکې راولم، د خپل حقونه درته پکې ثابت کړم. 80,000 ستا لاړل چې بیخي بې حسابه، همدا اوس ګټې ځان ته بل چا پرې وکړې، لکه مار چې ځان ته خپله ځان ته شیدې پرې اخیستې وي، ستا په وینو باندې، ستا په هغه باندې، بیا هم همغه خلک تر اوسه پورې بیدارېږي نه، د بل چا نه یې غواړي، بل داسې ځای ته اسره لري، داسې بل چا ته اسره لري. تر هغې پورې کوم قوم، کوم خلک چې په خپله د خپل بدلون لپاره تدبیر ونه لري، هغه قوم به همدغسې په ضلالت کې ژوند کوي، او هېڅکله به د رڼا لار او د رڼا ورځ، او هېڅکله دا به دوی نه به تیارې هېڅکله لرې نه شي. دا واقعیت ده. اوس ګوره مونږ
زه به یو شی درته وایم چې پاکستان سره څوک بد کول نه غواړو دغه مونږ سیاسي شنونکي چیرته چې مشرانو سره ناست یو ورځو هلته مونږ د تعامل خبره کوو هلته مونږ هغه خبره کوو چې وایو چې اړیکه د جوړه شي مونږ مدام په اقتصادي بنا باندې یعنی سوچ کړی وي چې هېڅ کلم یعنی مونږ حتی زه په خپله درته وایم چې ما په خپله یعنی په خپله مشرانو ته چې مونږ سیاسي سیالۍ نه غواړو نه چا سره کوو مونږ اقتصاد باندې لکه څنګه چې اقتصاد محوره پالیسي اعلان شوې ده په هغې باندې تمرکز ده او هغه تعاملات یعنی دا مونږ ویلي دي چې زه هېڅ کله دا نه وایم چې د هندوستان او پاکستان او ایران که دغه دې نه وي د دوی سره دې وم نه زما پالیسي هم دغه ده خو تعصب دلته راځي دلته سفیر هم غواړي چې اړیکه جوړه کړي وزیر د خارجه هم غواړي ملکي حکومت هم غواړي د پاکستان د ای خواته یعنی د دوی ټول ملکي حکومت غواړي پښتونخوا وزیر هم غواړي چې اړیکه جوړه شي بلوچستان هم غواړي خو اړیکه جوړیږي نه نو هغه خلک یعنی دې طرف ته مشکل نشته که دې طرف ته مشکل وای نیازی صاحب ما دغه ثبات لپاره غږ کولو په اسلامي امارت باندې چې اسلامي امارت دغه ځای کې د مشکلات دي دغه ځای کې کوتاهي ده دغه د اصلاح کا خو دلته زه څه وینم نه ټول مشکلات هملته دي یعنی موږ هغه خلک یو چې د جنګ نه نفرت لرو کرکه لرو د جنګ سره کم دی ډېره زیاته زه چې بیا په جرمني کې درته راځم امان صاحب د بس ورو راټول کړو ښه افغان لوري هم کوم خاص ګامونه پورته کولی شي ولې نه منګه ډېر زمینه مساعده کړه پاکستان حکومت ته ابتدا د امارات اسلامي کمپیا دي منګه د پاکستان انرژي ډېر زیات ضرورت درلود منګه زغالو معدنونه دوی په خدمت کې ورکړه په زرهاو لارۍ به روان وي د افغاني شرکتونو ډېر په ارزانه نرخ باندې تر منځنۍ اسیا پورې دوی ټول اموال روان و اخواته یعنې ښې ګټې وکړې ابتدا اول کال دویم کال اما دوی خواسته هغه خواستی دي چې وایي زه به تا وزنم ته غږ مه باسه لکه مخکې دوستانو ویل چې دوی وژل کېږي پښتانه بلوچان ورته چوپ ناست دي نو موږ خو دا کار نشو کولی چې موږ هم بمباردوه بې عزته کوه ولم او موږ به تا ته غږ نه باسو چې ولې موږ ولې یا زموږ مالونه قاعده یې چې لاړ نیسي هند نه پورې ګواډر پورې لاړ سي یا نور د بحر له طریقه اموال د تجارانو په ګمرکات کې قاعده په کلونه پاتې هغه وراسته سي خراب سي تاریخي تیر سي او تا مالونه به روانې نو خو د افغانستان حکومت هم ډېره تحمل ورسره وکړه ډېر زیات فشارونه په ځان ومنل بالاخره پاکستان ونسو قطع روابط سو سره حتی که زه ومه امارات اسلامي په یوه ما دوی سفارت هم دلته تړه یو ویزه په $2000 په افغان وګړو باندې خرڅېدل دا ظلمونه موږ زنانه په مختلفو ګمرکاتو کې سرحدي سیمه کې چې پاسپورتونه به دوی چکېدل هلته به د تعوین او تاخیر کېدل دا خو ډېر ظلمونه د افغانانو باندې اوسه د ماجرو ویسل په سریزمې کې زندانونه ډکول د افغانانو د فامیلونو نه کم سرحده پورې دا حکومت نور تعامل وکړو موږ هر کار کړی دوی سره موږ چې دوی غوښتي ورته هم ورکړي دي لارې مو ته خوشي کړي سرحدات مو ته خوشي کړي که $2000 غوښتي $2000 موږ ورکړي که مریض په نامه تلي مریض په نامه تلي تجاران هم ورغلي کندرونه قیدسي مالیات پیجک سي څو فیصد یې پیجک کړي دي بیا هم موږ منلي ورته څه هم نه دي ویلي نور خو بس ده نو اما دوی موږ سره چې وکړل راغی پلازمینه بمبار نه کړله لاړه خوست بمبار نه کړه پکتیکا یې بمبار نه کړه کونړ یې بمبار نه کړه افغانان په سري زمې راونه شول په میلیونونو انسانان بې کوره یې نه کړل اموال یې چور نه کړل موږ زنانه بې عزته نه کړې اسلام آباد کې یعنې دوی هر ظلم څه وکولی سو د امارت اسلامي سره او د افغانستان په خلکو چې څه لاس راته په افغانانو دوی وکړل موږ بیا هم ونه وتلو بالاخره جګړې ته وختلو کله چې انتقام جویي وسوه موږ یو ضعف نقطه دوی پیدا کړې ده نړیواله سطح کې چې موږ څوک په رسمیت نه پېژني او بس همالته تورونه په موږ باندې لګوي که چېرته موږ په ملل متحد کې زموږ چوکۍ موږ سره وای او که نن هغه پخوانی ملل متحد وای چې د واقعا د ملتونو غږونه اورېدل کېدل هلته موږ یو چی کړي وای ګاونډیان هند چین موږ 4 دفعې کېنولو چین 3 دفعې د پاکستان سره کېنولو همدې ازبکستان څونه موږ سره دغه موضوع اوس د په خپل ځان ټاپي پروژه درولې ده کاسیا غزار په ځان درولې ده د دوی منفعت کوي موږ پکې همداسې نورم خو موږ هر شی ورته آزاد پرېښي دي خو دوی نه جوړېږي موږ سره یګانه لاره همدا ده دغه حکومت د نظامي باید دوی ختم سي که غواړي پاکستان جغرافیه پاتې سي غیر لغه بیا غږ کوم آخر بار په پښتنو باندې بلوچان باندې متحد سي دواړه او یو قیام وکړي مصالحانه
عادل صاحب تاسو هم حل لارې وینئ کومې حل لارې شته دواړو هیوادونو لپاره؟ قدرمن نیازی صاحب حل لارې شته دي او هر وخت چې کله حقیقت ته راوګرځېږي او خپل یعنې د دغه کومه پالیسي چې دوی د افغانستان په هکله لري په دې کې تغییر راولي او په خپل دغه غرور نه راټیټ شي او د دروغو او همدارنګه د دغو بهانو د دې نه راوګرځېږي او په واقعي او حقیقي توګه که څنګه چې یو ګاونډی د بل ګاونډي سره اوسیږي هغه د ګاونډي حقوق باید مراعات کړي او دغه کوم تعامل چې د مهاجرینو د کډوالو سره کوي دا باید انساني شي بلکې دوی خو هغه یعنی نړیوال او حقوق هر څه یې تر پښو لاندې کړل بلکې که چیرته ووینو د په غزه کې چې اسرائیلو کوم کردار روان کړی و دلته په دې کډوالو باندې دا حالت دوی راخیستی و اوس یا د په تیرا کې په د خپلو وګړو په افغانانو باندې او هغه هم زموږ خلک دي هغه دوی دپاره تاوان نه ده همدغه پښتانه دي همدغه ورونه دي زموږ چې په نوع د انواعو سره یې دردوي ظلم ورباندې کوي او حقوق یې تر پښو لاندې کوي او په نوع د انواعو باندې د دوی هغه بشري ځواک د بین وړي او بالاخره منابع بشري او کوم معادن چې لري هغه خپلو ځایونو ته لیږدوي په ټوله کې که چیرته پاکستان وغواړي چې حقیقي واقعي لکه څنګه چې موږ د شپږ نور هیوادونو سره همسایګي لرو د هغوی سره سرحد یا مثال ګاونډیتوب لرو د هغوی سره ډیپلوماسي اړیکې لرو همدارنګه د هغوی سره حتی یعنې ځینې داسې هیوادونه دي چې بیخي د هغوی زموږ سره یعنې په اسلام او په دې سره هم نه دي را سره شریک خو د ګاونډیتوب حقوق او حدود ورسره پیژنو نو په ټوله کې که چیرته پاکستان غواړي چې د افغانستان که چیرته افغانستان په امان وي افغانستان کې امن وي د دوی دپاره لویه ګټه ده د دوی هر څه ده یعنې پاکستان دپاره افغانستان چې دی هغه یوه لویه دروازه ده د پاکستان دپاره ګټه ده د پاکستان بقا ده پکې او که چیرته دوی په همدغه حالت سره وي دغه ورځ او همدغه تودې خبرې پروګرام د شاهد وي چې د پاکستان ورکه ده د نقشې نه به ورک شي بیا به وخت تیر وي اوس هم فرصت شته دی اوس هم وخت شته دی د دغه خپل غرور نه دی راټیټ شي بې ځایه غوښتنې دی نه کوي من حیث د یو ګاونډي موږ اسلامي هیوادونه د 50 اسلامي هیوادونه دي دوی ته د مراجعه وکړي دوی به په دې سره کینی او دا چې دوه اسلامي ملکونه او ګاونډي هیوادونه یو تر بله دروازې بندې او آخري خبره قدرمن نیازی صاحب چې دغه هلته زموږ په دغه دروازو بندولو کې زموږ خپل رونه چې کوم هلته اوسېږي د پښتونخوا یعنې ډېر متضرر شول د حد نه ډېر متضرر شول دې خوا ته هم ډېر سوداګر او مریضان او همدارنګه کډوال پلار یې هلته پاتې دی کورنۍ دلته راغلی ده همدارنګه د کورنۍ ازغړي هلته حتی اکثره په یو د لیونتوب له حالت سره مخ شول نو په دې حالت سره باید په د خپل ملت باندې رحم وکړي په خپله یعنې په د خپلو پالیسۍ کې تغییر راولي ډېره زیاته مننه امین زوی صاحب وروستی شي بیا هم تاسو لپاره څه کوی شي افغانستان په دې منځ کې د باور فضا جوړول اړین دي او د باور فضا جوړول ډیری مسؤلیت پاکستان ته راجع کیږي چې ځکه چې د باور فضا ډیره زیاته زیانمن هم د پاکستان لخوا شوې ده دا واقعیت هیڅ کله افغانان د جنگ تابعدار نه دي جنگ لپاره یعنی خواهان نه دي موږ خواهش د جنگ نه لرو پاکستان ته موږ د پاکستان ملت ته د ورور خطاب کړی ورور خطاب ورته کوو هغه مشترکات چې دي چې موږ د دوی ترمنځ باوري دي او که جغرافیایي دي هر نوع مشترکات که اقتصادي دي هغه مشترکات نه بلیدونکي نه بلیدونکي مشترکات دي نو موږ بیا هم یعنې غږ کوو په پاکستان باندې
باندې چې د تفاهم له لارې د مذاکراتو له لارې خپل اسلامي امارت هم وایو چې ټول تاسو به هیڅکله نه ستړي کیږئ، حوصلې به نه ختموئ، خپلې دروازې د مذاکراتو په مدام خلاصې ساتئ لکه څنګه هم چې خلاص ساتلي دي. او پاکستان ته هم وایو چې مذاکراتو دروازې درته خلاصې دي، تفاهم دروازې درته خلاصې دي، مه غواړه جنګ. او په دې جنګ به تا لپاره هم یو څه شوي وي چې د امریکا ډالرو به تا ته دومره ګټه نه وي رسولې چې د هغې لپاره ته جنګ کوې، وینه تویېدنه کوې. که څومره ګټه تا ته یعنې په حلاله روزي ورسوي. امریکا په خپله د ورځې بلیونونه ډالر یعنې اخلي، قرض اخلي، همدا اوس روان ده، بلیونونه ډالر قرض اخلي. دغه هغه په خپله یو قرضداره هیواد ده، یو د هغې ملتیا او د هغې ملګرتیا هم درته معلومه شوله چې تر کومه وي او تر کله پورې وي. همغه پردی کارت ده چې کله هم درنه واخیستو درنه اخیستی وي، بیا به د المستي ځای هم نه لري. ښه خبره دا ده چې د ګاونډیانو سره مشکل مه جوړوه، ایران سره ته په جنګ یې، هند سره ته په جنګ یې، افغانستان یعنې چې هېڅ نه وه په اراده کې هم د افغانانو تا لپاره جنګ و داسې څه نشته. تا د هغې سره هم یو نه بل د جنګ باب خلاص کړو، باب خلاصول غواړي. دا د په نقص ده. تفاهم، مذاکرات او یعنې د حل لپاره ډېری آپشن موږ سره شته دي، وسایل شته دي. د باور فضا لکه مخکې هم چې یادوري وکړه دا د پاکستان ته ورجې کېږي، دغه عرصه کې د کار وکړي. او نوره بیا هم یعنې لکه څنګه چې مې اشاره لرله چې مشترکات نه بېلېدونکي دي، حل تفاهمات دغه اړین دي او ضرور دي. دا چې 10 کاله بعد کېږي همدا اوس دي وشي. موږ هېڅکله په دې باندې راضي نه یو چې د پاکستان سره د جنګ وشي، هېڅ وجه نه. او بله کیسه زه یو شی وایم چې زما مشر به هېڅکله لکه څنګه چې د زما ډیپلوماټ زما مشر یعنې په امریکا وپلورلو، دا به کیدای شي همغه د خپل عمل ویره لري چې زه به هند سره په دغه عرصه کې ودرېږم. هېڅکله نه، هېڅ وجه باندې نه. یعنې د ځان فکر باید بل چاته ونه کړي. زما مشر دومره حد ته ټیټ نشي کېدلی چې زه د یو مسلمان وینه په یهودو یا په نسوارا یا په بل چا باندې خرڅ کړم، په هېڅکله نه. ډېره زیاته مننه کوم امین زوی صاحب او ډاکټر صاحب امان صاحب، ډېره زیاته مننه کوم. درنو لیدونکو ستاسو له ملتیا څخه هم یوه نړۍ مننه. تر بیا تودو خبرو د خدای په امان.